أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن ان شاء الله مجا درس شروع کو پہلا درس تے اج کتاب ڈاؤن لوڈ مو پو پہلا کلپ کی ویر کڑا ہے پدی کلپ کی بھی ویر کم بے ان شاء الله او تو اسی کتاب ڈاؤن لوڈ کویش ہیں ای سارا چې کوم کتاب په اینڈ کې انګلیش نوٹس هم دي عام کوی شي او آئینه علاوه چې کوم اردو کیدای شي زه به ورسره اردو کی چې کوم دی لکه ضروری دې متعلق چې څه ضروری بحث مباحثه ده هغه هم پکې انشاءالله زه اردو والله کوشش کوم چې پکې ویر کړم او بهر کې پښتو والا چا نه دی کړی او پښتو تاسې به یو نه اورئ بنې به انشاءالله زه نو موږ ان شاء الله دې نه مخکې په درس کې زده کړي وو چې حاضا مذکر دی پورې استعمالیږي ان مسکولن دی پورې استعمالیږي او لکه نرسیز دی پورې نر انسان کوي کا آسیز وی آبجیکټ وی آر سی وی آئے تا آئے علامات به بیا ورستو ان شاء الله رسی او ان شاء الله آب بیا موږ خیر سے کو دے کہ حاضا پریکٹس تھا ان شاء الله او انڈیفینیٹ ناؤن ټول استعمال دي تاسو وینئ تنوین په لګېدلی دی په ټولو باندې انډیفینیټ نشانه دغه ده یعنی نکره اسم نکره چې وتی یی پاره بې کیای نشانه دا ده چې آی باندې تنوین لګېدلی وي او بیا مو درته ایکسپلین کړي وو پای کې چې کوم پراپر ناؤن وي لکه نومې وي خلکو که پای باندې تنوین وي نو آ ډیفینیټ وي لکه آ اسم معرفه وي او آپ آئے تنوین اور بنی وی خو آئے خوس نیم وی نہ کہ کنفیوز کے جمع ان شاء اللہ اور رستو میں پدی منی بل بل لیسن روسی سبق آئے کہ بتاس دا الیزا لیس حاضا پہلا پریکٹس تے دو یو کور دیں وہ آئی تے اشارہ کڑیا دے حاضا تا اس میں اشارہ آئی اور اس میں اشارہ مذکر دے پر استعمالی جی دو فیمیل دے پر سے استعمال مونس دے پر حاضی ہی سو دا ټول آبجیکټ چې کوم دی کې استعمال دی کور دی جومات دی د کیندو کور دی جومات دی او دروازه دا بیا داسې کتاب دی پین دی چوبی دا ټیبل دی او کارت دی کرسی دی دا ټول مذکر دی او دی دپاره نژدو دی او حاضر دی نو هذا بیتون دو یو کور دی دې کې یو نوٹ تا تا دل کوما اکثر کنفیوز کی دیشی سڑا ہے لیکن دیدے کلی کلی چے حادا بیتون ٹھیک شولو حادا بیتون انگریزی کے آسے ایدی ترجمہ رسی دیس ایز اے ہاؤس اوکے سو آ اشورہ چکم دا یعنی یہ ایک گھر ہے دو یو کور دے دو انگریزی کی چکم دو اے وہ تے استعمال شوی دا لکہ یو کور دا امیشن مقصد شو چھے خود کور نے آر یو کور کی دے شی دا ڈیفینیشن دیدے کی کوسچن دا دے چھے دو یہ از ٹرانسلیشن خوب پکے نشت دے زکا چھے احازا خوشولو دس او بیتون شولو هاوس ا هاوس نو دای از پکې چې تلړو کوېشن دا چې دی از دی پر خوب ګر ټرانسلیشن شته نو دا یو لره په انګریزي کې از آر دا او ځکه دی شي او په عربي کې چې کوم دی از او آر او is a o r o m وغیرہ دی پورا س ہوسٹ کی نشتا اپا سینٹنس کی اخپل کنسٹرکٹڈ وی لکہ جوڑ وی پاک پا فکرہ کی اخپل موجود وی نو آئی کی کنفیوز کی جمع نو دیدے کی اس دے ہازا بیتن دو یو کور دے ہازا مسجدن دو یو جمعات دے
او حاذا بابن دوی و دروازه دا او حاذا کتابن دوی کتاب ده حاذا قلمن دوی قلم ده حاذا مفتاحن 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 چوبه دی ای کومټ کی چې بکر وسی نیوی نیوی او بس د کوي چې توستا کی وی کابلری اخی بس کی لیکل ده حاذا مکتبن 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 دو جو ٹیبل لے یا ڈیسک تے حاذا سریرن سریرن مطلب دو یو کارتے یعنی دس از اے بیڈ حاذا کرسیون دو یو کرسی دا تو پدے کے مو یہ ٹک اس دا کلو بیت کور مسجدن تو است معلوم دے بابن دروازے تے ای دور کتابن کتاب قلم قلم دا مجھے پشتو کیا تھا قلم مفتاح لون نوٹ کہہ رہا ہے مفتاح چوبے چوبے تھی یہی ہے ہر چیز چوبی موٹر چوبی کور چوبی اٹھور تو مفتاح ہے مکتب ٹیبل سریر کاٹ او کرسی کرسی سو ہاضا پریکٹس مجھے اکلو اس مخ کے مجھے سو پریکٹس کو دی من او ایما ذکر چی دو حاضا دو خو ٹولی نومل سینٹنس چی کتو سی او گرے دیکی نا سوال شتا نا کوئسچن شتا نا نیگیٹیو شتا نا اس شتا دے اوز کلا کلا دو کوئسچن ام کوایشی چی ویل دو کور دے یا ویل دو جمعات دے دا سی وغیرہ پشتو کی یا از دس اے ہاؤس او از دس اے مسجد نو انگریزی کے یا اردو کے چی سوی نو اتو سے کوشچن پیدا کوئے شے آئی دے پر اخبر ٹکی استعمالی جی یو ٹکے دے چی آ دے من او بل دے ما ما مطلب انگریزی کے وٹ دے پر اردو کی کیا دے او من مطلب ہو دے او پر اردو کی کون من چی کم دے کوشچن کئی کوشچن پر سینٹینس کے پیدا کئی جی شروع کی شروع پہ ہوشی او دو استعمالی جی دے زویل اقول دی پورا زویل اقول یا عاقل دی پورا بوتا بھی ما سون ٹکے بتا استعمال کم عاقل عاقل مطلب داد ہے چی انٹلیکچوئل چی سوی لکہ عقل چی بکی انٹلیکچوئل چی کم پسک لکہ وی پر چیز کی عقل وی نو دا مثلا لکہ عقل سوک شولو عقل لکہ انسان شولو جن شولو پرشتے شولی وغیرہ سوک شولو انسان شولو انسان جن پرشتے ملائکہ دا درے تقریباً دی چی دو انٹلیکچوئل عقل کی روسی او آئے دے پورا من استعمالی جی مثلا انسان والا سڑی تپ یا الگ تپ عربی کی ای والا دون سو عام سینٹنس کی تا ولد مسکولن دے مذکر دے تی استعمالی حاضا ولدن حاضا ولدن یعنی دو یو الگ تے اس کوشچن کے چیز دو یو الگ تے نو یا پشتر کی دو سوکھ تے نو من حاضا نو من حاضا چھ دو سوکتے ہو از دس سو دس از ہو شولو او دو دش شولو او مود تو چھ از پکے اخ پلش مولا جی سو ہو از دس نو بیت یہ لے شے چھ من حاضا نو بیت جواب کی ہوئے چھ حاضا ولدن دویا ما پارٹیکل لے او حرف تے پارٹیکل پنگریزے کیو تا پارٹیکل یہی او پارٹیکل او دیتے ہیں پارٹیکل
د دوړه پارٹی نو پارٹیکل ما چې کوم دې ما دم کوېسچن مارک پیدا کوي خودو ا غیر عاقل غیر عاقل غیر عاقل غیر عقل مطلب ہے چی ار ریشنل یا انٹلیکچوئل چنوی اینی آبجیکٹ اینی سشے پین مین وغیرہ کی توب چی انٹلیکچوئل نوی من انٹلیکچوئل تے استعمالی دلولو او دو غیر انٹلیکچوئل تے استعمالی جی او دیدے کہ اینی ار ریشنل دی پورے استعمالی جی دیدے کہ توسی بینی نو دے کہ استو سی وینے انگلش کی مولیکل دے اچ ار ریشنل دی پر استعمال دی ان دی مود دا ہائی لائٹ نو دا چ کوم دے دم کوسچن پہ دو کئی پارٹیکل دے لک مثلا یو کلام دے کلام نن انٹلیکچوئل دے او تو تا کوسچن پہ دو کئی نو ما اس راو لگے نو ما ہاذا سو ریمبر چی ہاضا اے میسکولین دی پورے استعمالی سو یو دوست پکوئی یو شوڈ نو چیر کلام ما مذکر دے این میسکولین دی ما ہاضا وٹ از دس سو دیس کی ٹرانسلیشن دی سنو لو وٹ حال تک یہ من سے شو ہو سو ہو مطلب اخبل پتہ لگی جس انسان تے اشارہ دا وٹ سا آبجیکٹ تے اشارہ سو وٹ از دس نو تو سی تو جو گئی ہاضا قلم نو دی لیسن نمبر ون کے پریکٹس تے دبنی اگرے ما ہاضا انی وٹ از دس جو بھی کڑے ہاضا کتاب بیا بل پارٹیکل کوشچن استعمال کرے چیا ما دے آلف تے حمزہ دے چیا دا سے لکھلے شی وڑی کیوں این ونی وی دے تو رست بے نمار سی بہلا انہیں ڈیفیکلٹ نما دا دوست لکھنی ہے میں بے گرون دوست بولے گی خودم یو کوشچن رسی خو پما او پدے کی فرق دو دے چی دو دوڑ تے استعمالی جی نن انٹلیکچوئل تے استعمالی جی او انٹلیک والا تے استعمالی جی انٹلیکچوئل تے اوکے نن انٹلیکچوئل تے استعمالی جی او انٹلیکچوئل تے استعمالی جی فرق پک صرف داد ہے او ما چی کم دے نو دا نن انٹلیکچوئل تے استعمالی جی لکھا چی کم غیر عاقل وی او دو عاقل او غیر عاقل دوڑ استعمالی جی او ما چې کله کوشچن وکړي چې حاضا نو ته سټریټ جواب وکړي چې حاضا قلمون خو اے یا هم اے دی حمزه نه دی نو ما سمول نو ما دا حمزه سو حمزه چې کوم دی دا چې کله کوشچن وکړي نو دې جواب یا په نعم پس سررسی نعم یا الا سررسی مثلا نعم لا نعم مطلب دی یس او دی مطلب دی نو اوکے مثلا اس کا کوشچن یو کی چے دو سڑے دے وہ کلام بھی نظر خبر ہے چی تو جواب کے چی نا لا دو خو کلام دے یا گڑے دے مثلا یا بلس دے یا ٹی بل دے آؤ تھی دو کتاب دے مثلا تو سو لکھ مت دیکھے دیدے کہ تو سو لکھ ماں حمزہ میں اکلو احاذا قلم کوشچن شو از دس اے پین از دس اے پین انگریزی کے شولو از دس اے پین اوکے اس کوشچن کو ڈپینڈ ہے چی ایسے شیت اشارہ کئی زکر چی حاضا خو اس میں اشارہ دے ڈیمونسٹریٹنگ ناؤن دے نو آج اس سے تو اسی شرح کئی کا کلام بھی نو بے تب وہ جواب بھی کہ چی یس حاضر کلام نو بے بنا عم بولی کی یس او کنا آ کلام نو بھی یا کی تو بھی یا بل سی بھی یا غلط سی دے نو تب دے چی لا نو بے بودی چی لا مثلا کی تو بھی دے نو تب دے چی نا لا حاضر کتابون بے دے جواب نو فرق دا شولو چی ما کی سٹریٹ جواب دے چی ما ہاضا وٹ از دس نو تو دے چی دس از پلان ہے او دو چی کم دے از دس روسی
نو ایز نه چې کوم استعمالی ایز دیس وغیرہ نه وټ نه وی نو آئے کہ جواب یس او نو دوڑا رتلش او انگلش کی کہ دا لیکل شوے دے انشاءاللہ تو سی آئیزے کے نوٹ پڑھا ہوگا نو سے مجھا ایما والا پریکٹس کہو جیسے کہ تو سی بھی انشاءاللہ ہوئی نے کہ ایما پریکٹس تو سی سما کرے جب تزلہ جو اس طرح ہوں سوری چستر شی نو شبوی خو ستری ہی ننو سپاتن لگی چوئے دے بہر کیف دیکھی وی نے ما حادا کوسچن نیویر کڑا دیا او مخ کے سشر ہے مخ کے تا لیکل کیوں کور دیا نو دیچی ما حادا نو کوسچن نیو کلو چی وٹ ایز دیس وام ما سشر وٹ اوی نی کیا نو تو سے جو ویلکو چاہے حاضا بیتو ٹھیک ہے سٹارٹ جاؤ شو او سے حمزہ سرا کوسچن کہی چاہیے کہ نعم اولا ڈپینڈ وی نو آ حاضا بیتن از دس اے ہاؤس مطلب دو یو کور دے ذرا خبر ہے چی کور دے نو تب ہوتا جواب یس ویل کہے تھا کہ خبر ہے صحیح کڑی دا چی او کور دے نو تب جی نعم حاضا بیتن بیامک کے کمیست ہے کمیست ہوں مجھے پشتو کیم کمیست ہے نو آدی جی ما حاضا نو تو دا جو ویلکو جا حاضا قمیسن بے مخی کورسے دا خو لفظی استعمال کو سریرن او سریرن خو کٹتی ہے ہی کنا نو سریرن جی کٹتی ہے او دیکھ کورسے دا نو تو تا ایک کوئسچن ہوگی چی آحاضا سریرن اس دی سے بیڈ مطلب دو یو کٹتا ہے نو زویرہ خبر ہے جی اخو کٹنے دا جواب سوال غلط تے نو تو جواب پسشی بونے ہوگو چی لا حاضا کرسیون بیک کوسچن کی احاضا مفتاحن چی دو یو پن دے نو تو تا نا چوبی دا سوری او دے مخ کی پن نو احاضا مفتاحن مطلب دو یو چوبی دا نو تو زویر خوی خو چوبی ندا مفتاح چوبی تی ای مفتاحن مفتاحن کی نو او دے پین نو تو کوسچن جواب پلا بونے کو چلا حاضا قلم بیس ما جواب دے ما حاضا نو وٹ تے نو وٹس والا جی کم دے جواب سٹریٹ وی نو حاضا نجمن نو ایٹا کے پکے رول لو نجمن اوکے نوی ٹکی عد لرے نو حاضا نجمن بس تقریبا دو پہلے لیس ختم شو انشاءاللہ پر نیکسٹ لیسن کے ہو گیا مجھے ایکسرسائز کو السلام علیکم